Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. Bismillahirrahmanirrahim. راځو ویب ډیزاینینګ ته او په ویب ډیزاینینګ کې چې کوم کورس موږ تاسو سٹارټ کړی دا هغه د CSS په نوم باندې تیر کلاس کې موږ CSS اپلای کړی د کلاس په مرسته باندې بیا ځینې ملګرو څخه تاسو نه کړیو چې موږ څنګه کولای شو یو کلاس په مختلفو ټیګونو باندې په مختلفو ځایونو کې اپلای کړو کچیرته موږ غواړو چې یو کلاس موږ داسې اپلای کړو لکه څنګه چې د ټیګ په مرسته باندې فرض مثال موږ به مخکې یو ټیګ ځان سره ټایپ کاوه او هغه څومره په هغه نوم به چې څومره ټیګونه موږ سره موجود وو ټولې پراپرټیانې بالته اپلای کېدلې کلاس په یو صورت کې داسې کېدای شي چې په هر یو ټیګ باندې بیل بیل اپلای شي یعنی ګوري دا آی ډي ما سره موجوده ده نیټ بین زه سمپل راځم نیټ بین آی ډي باندې کلیک کوم کله چې آی ډي را اوپن شي بیا څه کوم دلته ګوره زموږ په نوم د a_css په نوم باندې یو پروجیکټ جوړ ده سایټ روټ ته راځم رائټ کلیک کوم او ځان سره نیو HTML فایل اخلم چې کله HTML فایل ځان سره والم سمپل دی لپاره یو نوم انتخابوم mul_class په نوم باندې او دې ځنه سمپل راځم دا ځان سره فینیش کوم چې کله دا فینیش شي نو بیا دغه یو کلاس موږ څنګه کولای شو په مختلفو ټیګونو باندې اپلای کوو راځم دلته نه دا ټایټل هم چینج کوم ټایټل به دې ځنه تغییر کوم فرض مثال ته لیکم mul کلاس یعنی په ملټیپل ټیګونو باندې موږ کلاس څنګه اپلای کولای شو دا غدر ډیپ څخه ده سمپل دې ځای اندازه ختموم ها زه راځم دغه ځای کې لومړی یو کلاس جوړوم مخکې لږ کوډ شروع کوم دې ځای کې په وښه موږ یو کلاس جوړو او کله چې موږ غواړو انټرنل CSS د کلاس په مرسته باندې اپلای کوو بیا سمپل ګوره موږ ځان سره سټایل دلته لګو سټایل سٹارټ او سټایل بر د کلاس ته جوړول طریقه مې تیر کلاس کې هم درته ویلې و د ډاټ کلمه موږ لګو دا ډاټ ټکای یعنی چې کله موږ کلاس جوړو او دلته نه کلاس ته موږ کوم mul_class mul class د کلاس د لپاره باډي سٹارټ وبن کلاس ته راځم یو پراپرټي ورکوم ورته د CSS چې کلر او کلر ورته وایم چې څه میرون به څنګه وي د یو کلر وي سمپل اوس راځم دلته ځان سره زه په دغه ساحه کې د باډي چې کومه برخه ده دې ځای کې ځان سره زه څه کوم دې ساحه کې ځان سره یو څو ټیګونه اخلم فرض مثال ځان سره یو ټیګ اخلم د سبونو ما د h1 په نوم باندې h1 او د h1 په نوم باندې ما د ځان سره ټایپ this is heading 1 سمپل مې دې ځان سره لګاو heading 1 همدا سره راځم د دې ساحه کې ځان سره لګاوم څه h1 بیا هم لګاوم او دې ځای کې لیکم this is second heading 1 یو بل ټیګ هم ځان سره والم او هغه ټیک کې ځان سره ټایپ کوم څه بي او دلته بولګم چې this is bold text simple اوس تا کلاس ګوري موږ جوړ کړل د سپونو باندې کلاس دا دلته تاسو تخکاری ګوره کلاس دا .mul_class په نوم باندې زه غواړم دغه کلر میرون د دې په دې درې واړو باندې ټیګونو باندې اپلای شي په دې ټیک باندې په دې کچرته غواړم په دې باندې اپلای کوم زه مجبور او مکلف یم چې کلاس کې ورډ بلګم او دلته بیا کلاس اپلای کوم mul_class کنټرول اس سمپل راځم دا دې زه ریفریش کوم چې کله دا رائټ کلیک وکم او دې نه ګور دا زه رن فایل کما یعنی معنا دا چې ریفریش دي نو ګورئ this is heading 1 this is second heading او this is bold text تاسو دا heading 1 چې کوم کلر دا هغه میرون ده کزرا شمه او دی باندې سو پراپرټي نور هم اپلای کما یعنی فرض مثال دې ځای ته راځم اول ته لګم څه بیک ګراوند کلر دی باندې اپلای کوم بیک ګراوند کلر کې څه باندې اپلای کوم فرض مثال راځم میجنټا دا یو کلر دا ګور کنټرول اس نو اوس په هم تاسو د میجنټا کلر به یوازې په هم د یو باندې څنګه شي اپلای شي لکه مخکې راخاري نور باندې اپلای شوی کوم دا په دې نور باندې اپلای شي نو دا غي تر ټولو د کلاس په مرسته باندې طریقې دا چې موږ تاسو به دغه د کلاس چې په کوم نوم باندې جوړ شوی دا به د ټولو باندې موږ اپلای کوو کلاس ته سمپل راځم د کلاس نوم دا mul_class په نوم باندې همدا څنګه چې دوه غواړم دا بل باندې کلاس اپلای کوم سمپل به کلاس ځان سره ټایپ کوم mul_class په نوم باندې نو اوس په دغه خصوصیات
چې په دې درې واړو ټیګونو باندې څنګه دی اپلای کیږي دا به ایکوال او سیم وي سمپل راځم ګورئ دې ځای دا ریفریش کوم چې کله ریفریش شي تاسو ګورئ د دې ټولو خصوصیات څنګه شو هغه سره یو شان شو دا کچیرته موږ یو کلاس وغواړو چې مولټیپل ټیګونو باندې اپلای کړو خو ګورئ ښه طریقه دا کچیرته ټیګونه سره یو شان وي نو بیا ښه خبردار چې موږ تاسو د څه نه استفاده وکړو د ټیګ نه استفاده وکړو فرض مثال ټول ما سره H1 ټیګ ده او کولی شو یوازې هغه د H1 ټیګ انتخاب کړو ټولې پراپرټیانې خصوصیات باندې څنګه ده اپلای کړو یعنی کچیرته موږ غواړو یو کلاس په مختلفو ټیګونو باندې اپلای کړو نو دا کار څنګه ده امپوسیبل نه ده پوسیبل ده او د کلاس په مرسته باندې خو طریقې څه ده طریقې ګوره دا ده چې په کوم نوم باندې موږ تاسو کلاس جوړ کړی ده کلاس دا ګوره په دې نوم باندې کوم نوم باندې کلاس جوړ ده هغه کلاس به موږ تاسو په ټولو ټیګونو باندې څنګه ده اپلای کوو په H1 باندې اپلای شو په H2 باندې اپلای شو او په B باندې اپلای شو enough for today next class the bar further مخ وړاندې باندې